نو پیغمبر وتو بایعونی ما سره بیعت وکي علی ان لا تشرکو بالله شیئا. بیعت په دې خبره کوي چې تاسو به د الله سره څه شی نه شریک کوئ، ولا تسرقوا اغلا بنا كوي، ولا تزنوا او زنا بنا كوي، ولا تقتلوا اولادكم او خپل بچی بنا وجني عند غربت تيري، ولا تأتوا ببهتان تفترونه بين ايديكم وارجلكم. او بهتان بچا باندې نه لګوي. ولا تعصوا في معروف، او پنیک کر کے بنا فرمانی نه کې د الله او د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم. فمن وفى منكم فاجره على الله، نو چا چې وفاداری وکړو د بیعت پوره کو نو اجر په الله باندې شو. ومن اصاب من ذلك شيئا، او چا چې دې ګناهونو کې څه وکړو فعوقب في الدنيا، او په دنیا کې ورته سزا ملاو شوه، یعنی قصاص. فهو كفاره له، نو دا هغې سره د ده ګناه معاف شوه. ومن اصاب من ذلك شيئا، او چا چې دې ګناهونو کې یو ګناه وکړه ثم ستره الله، او الله پرې پرده راواچوله، یعنی سزا ورته ملاو نه شوه په دنیا کې. فهو الى الله، نو د ده معامله چا سره ده؟ د الله سره ده. ان شاء عفا عنه وان شاء عاقبه، كلو ولي وبخي كلو ولي عذاب ولوركي. فبايعناه على ذلك، ومن ده پیغمبر سره په دې خبرو باندې بیعت وکړو. د انصارو د یو فضیلت بیان کو چې تیر شوي باب کې تیر شوي، چې له دوی سره محبت نخه ده څه ده؟ د ایمان. او د دوی سره دشمنی نخه د منافقت ته. اوس د دویم حدیث سره وړو، نو د دې نه به دا خپله دعوه هم ثابته کړي. او دا یو قسمه د انصارو بل فضیلت بیان شو چې دوی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره بیعت کړی په دې خبرو باندې. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې به د نارینو سره بیعت کوو نو لاس به په لاس کې ورکوو، او د زنانو سره چې کوم بیعتونه کړو نو هغه به په ژبه باندې وو، په وینا سره. او حدیث کې راځي عائشه رضی الله عنها وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپل ژوند کې چېرته د پردۍ زنانه سره لاس نه دی ملاو کړی. او دغه د مؤمن بیا طریقه ده چې د پیغمبر په دې طریقه به ځي. دې حدیث کې ډېرې زیاتې مسئلې دي، او موږ بار بار وایو چې موږ هر حدیث تفصیل نشو بیانولی، خو یو څو مسئلې به ترې بیانې کړو. اولنۍ ده، بیعت تر ټولو نه اول چې وشو په کومه خبره باندې وي د الله سره به څه شی نه شریک، یعنی توحید بنیاد دی. توحید چې دی هغه بنیاد دی. دا شان غلا به نه کوئ، زنا به نه کوئ، او خپل بچی به نه وجنئ. بچی وجل یو حدیث چې پیدا شي یو مړی کې، لکه جاهلیت په دور کې به دا کار کېدو چې جنکۍ به ژوندۍ ښخولې، او دویم د بچو وجل دایي چې بچی بالکل بند کړي. دا هم یو قسم دی د بچو د وجلو، د غربت نه یېرېږي چې یاره دوی به څه خوري. او الله په قرآن کې دا خبره ذکر کړې ده په سورة الانعام کې او په سورة بني اسرائیل کې، چې خپل بچی به نه وجني خشیت املاق د غربت ته یېرې نه. نحن نرزقهم وإياكم، الله وي زه دوی لم رزق ورکوم او تاسو لم رزق درکوم. تاسو له چا درکو د اوسه پورې؟ نو کوم رب چې تاسو له اوسه پورې رزق درکو هغه رب یې دې بچو لم ورکولی شي. بیا یې دی ورته بیا ووایي چې بهتان به نه تړئ په چا باندې، داسې بهتان تفترونه چې د ځان نه جوړوئ. بیا ورته دا خبره بیان کړه، وایي که چا په دې خبرو باندې عمل وکړو اجر به الله ورکوي، او که چا پی عمل ونکو او سزا و تا ملاو شو په دنیا کی. عمل ونکو مطلب یعنی د پیغمبر سره د بیعت مات کو او په دې ګناهونو کې واقع شو دغه سزا و تا ملاو شو. لکه سړی د زنا وکړه او د قصاص شو، غلا وکړه لاس دې پرې شو، بهتانی ولګو دغه سزا ورته
ملاو شو دي سزا نو اذا سزا جو تکم ملاو شو فهو كفاره الله ده بر كفاره شو او كم علماء چې وی چې دنیا کې انسان ته سزا ملاو شو دا ګناه دي ختم شو دا یو دلیل دی او دا قول مضبوط دی لکه اوس یو سړی دی زنا یې وکړه او بیا باغی کې رجم کړی شو او د شادی شو دو نو دا ګناه د نه څه شو ختم شو دا سزا یې کفاره شو او د شندې سړی نه لاس پورې کړی شو دا یې کفاره شو به دلته دا خبره ذکر کړه پیغمبر صلی الله علیه وسلم او وی څوک چې الله پټ وساتو یعنی سزا ورته ملاو نه شو معاملې د الله سره ده که الله وغواړي نو وبه بخي که الله وغواړي نو عذاب به ورکوي نو دیز کې مسلې اولنۍ مسله دې جمله کې دا ده رد دی په خوارجو باندې چې هغوی په ګناه سره انسان کافر کوي او په دیز کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه ووي که الله وغواړي وبه بخي نو آیا کافر بخي کافر نه بخي مطلب دا شو چې په دې ګناهونو سره انسان کافر کیږي نه دویمه خبره ده ثابته شوه چې عمل ته ضرورت دی او عمل په ایمان کې داخل دی پیغمبر د هغوی سره بیعت په څه باندې وکړو خو دا عمل دی که نه ځان به بندې د دې ګناهونو نه او دغشان دا بیعت پوره کول دا ټول اعمال دي دی چې کوم د امام بخاري رحم الله هغه دعوه خپله دعوه ثابته وي په هغې باندې دلیل بیانوي بله خبره دا ده چې لازم نه ده چې الله په هر ګناه باندې سزا ورکړي بلکې کریم او مهربان رب دی نو دې سیم کېدای شي چې یو سړی بغیر توبې نه مړ شي یو ګناه کې واقع او الله ورته دا ګناه وبخي دلته دا خبره یاده ساتي چې د دین د شرک مسله مستثنا ده ځکه چې د آیو باره کې مستقل آیت راغلی دی ان الله لا یغفر ان یشرک به نو اوس دې کې ګوره غلا زنا بچی وجل بهتان لګول کېدی شي الله یې سکي معاف کړي خو دا شرک د الله نه معاف کړي سړی چې څنګه دا حدیث کفرالو مونږ وایو د دې لپاره مستقل یو آیت دی نو دا مسله څه شوه دا مستثنا شو چې کوم سړی په شرک باندې مړ شو او توبې ونه ویسته نو دې د همیشه لپاره جهنم ته لاړ والعیاذ بالله دې ځکه دا مسله ثابته شوه چې د چا په باره کې قطعی فیصله مونږ نشو کولای چې دی جنت ته لاړ او که دی جهنم ته لاړ وری ګوره دلیل څه دی وی چا چې دا ګناهونه وکړو په پرده کې وساتلی شو عذاب ورته میلاو نه شو فهو الی الله معامله د چا سره ده د الله سره ده پیغمبر و نه وی چې دا جنتی دی که دا جهنمی دی نو دا یاد ساتئ چې دا زمونږ عقیده ده چې یو سړی مړ شي د هغه په باره کې مونږ جزم نشو کولای چې دا سړی جنت ته لاړ که دا سړی جهنم ته لاړ ها نیکمل سړی باندې ګومان کوو چې الله به بخلی او په بدعمل انسان باندې یریږو د الله د عذاب نه خو دا چې فیصله نه کوو ولې ځکه چې دا غیب خبرې هغه څه دي چې زموږ نه پناه دي او دا زموږ په دې پښتنو کې یو بیماری ده چې او ګناهګار مړ شي اوس به خبر شوی یعنی دا فیصله شو اوس به خبر شوی نو اوس چېرته تللی جهنم ته تللی یا دیندار سړی یو خوش قسمت دی اوس به جنت کې نه شي نه موږ به د هغه چا په باره کې جزم کوو یقیني به وایو چې الله او د الله رسول ویلي لکه د فرعون بی بی آسیا کوم ځای کې ده جنت کې ده پیغمبران کوم ځای کې دي جنت کې دي ابوبکر په جنت کې دي عمر په جنت کې ولې ځکه چې نصوصونه ثابت دي ابو جهل کوم ځای کې دي جهنم کې ابو لهب جهنم کې او دیسی نور غټ کافران خو د دین علاوه و چې څوک مړ شي ډیر نیک عمل انسان دی نو موږ به دیسی وایو د الله نه امید دی چې الله به بخلی دیسی به وایي ګمان هم دی او چې کوم سړی بیدینه مړ شو او په کفر کې نه واقع او په شرک کې د شرک نه علاوه ګناهونه کول نو موږ به دیسی وایو چې یاره یریگو پی دا اللہ دا عذاب نخو اللہ دیو بخی صرف پی یریگو دی سری شو بلو چلار سر تا لار جہنم تا ورسی دی بجے مسئلہ کنا از امید اخلق داری که یا خلقو لا دا جنت ٹکٹ ورکی او یا ولا دا جہنم ٹکٹ ورکی او زکا
یو حدیث کې راځي چې عائشه رضی الله عنها د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مخ کې دی زنانه تذکره وکړه چې هغه مړه شي وي دمه شوه یا رسول الله وي خلک وایي کنه پلانې څه شو دمه شو رسول صلی الله علیه وسلم شو وي دمه کیږي خو هغه څوک چې الله یې وبخي ورته ډېر ناشنا جواب دی دمه کیږي هغه څوک چې الله یې وبخي مرګ دمه نه ده ګورې مر خو ډېره غټه قضیه کوله وشوه او ډېره غټه خبر اوس شروع شو ته دمه شو چې وی نه بخي نو دې له دمه په دنیا کې وو اوس یې دلته صحیح تکلیف شروع شو موږ وایو چې دې ظاهري دلته کټ کې بیمار پروت و هغه تکلیف یې اوس خاورو کې موږ سملو او غلی پروت و یبه دمه شو او تا ته داسې غلی ښکاري نو دنه خبر کې غټې خبرې روانې دي نو دمه څوک شو چې الله وبخ الله دې موږ ټول وبخ د هغې نه به د باب راوړی دی بابون من الدین الفرار من الفتن باب په بیان د دې کې چې دا هم په دین کې او په ایمان کې شمارلی کېږي چې یو سړی د خپل دین د حفاظت ته لاسه د فتنو د زینه تختي و پرون دا خبر بیان کړی و چې اول امام بخاری غا حدیث راوړو چې بنی الاسلام علی خمس پنځه بنیادی خبرې دي توحید او بیا منز روجا حج زکات بیا د هغې نه بعد وویل چې نه باب امور الایمان نور هم داسې اعمال شتي چې هغه د څه سره تعلق ساتي د ایمان سره مؤمن به کوي نو هغه عمل دته وشماري نو یو پکې وایي دا عمل دی چې دین د حفاظت لپاره د فتنو د زینه تختېده دا هم ایمان دی او په دې کې رد وشو په هغه خلکو باندې کوم چې وایي چې ایمان کې عمل ته ضرورت نشته حدیث راوړی د ابو سعید الخدری رضی الله عنه هغه وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده یوشکو ان یکون خیر مال المسلم یو وخت به داسې راشي چې د یو مسلمان غوره مال به صحیح غنم چې د ده سره ګډې بیزي یتبع بها شعف الجبال او د ګډې بیزي به د ځان سره روانې کړي او د غرونو په دې څوکو کې به اوسېږي ومواقع القطر او په هغه ځایونو کې به اوسېږي چې باران پکې وریږي ولې دی وتښتېدو د خار نه د غرونو دې څوکو ته او د باران دې ځایونو ته سره د ګډو بیزو ويفر بدينه من الفتن دا خپل دین بچ کول غواړي د فتنونو نه زکه وتښتي دغه ډیره اهمه مسله بیان شوې د ایمان چې موږ سره کوم دی کنه او د دین دا د ټولو نه قیمتي شی دی د ټولو نه قیمتي شی دی او زکه الله ته مې شد سوال کو چې الله او ما مصیبتونه مراوله خصوصا هغه مصیبت چې په دین کې راځي اغه مصیبت چې سړی غریب دی ډوډۍ څوک نه لمر لګه به خو خیر دی بیمار دی څو وخت به تکلیف یا به روح شي یا به مړ شي خو لږ وخت تکلیف ته بچی نه کی لږ وخت تکلیف ته غربت ته قرضې نه وړي مسلې خو دا غټه مسله ده چې سړی دین کمزورې شي او به سړی دې درجې ته نه ورسی باز به ګوریا دې بالله چې د دین نه مرتد شي خصوصا نن سبا چې کوم فتنې راوتی دي په دې انټرنیټ باندې چې کوم سره روان دي او کوم دعوتونه د دین د دشمنانو روان دي انسان ورته حیران شي او چې علم ورسره نه وي او تقوا ورسره نه وي نو په دې فتنو کې دی خپې وخوایږي فتنې په دوه قسمه دي د یو فتنه بچ کېده علم غواړي د بل فتنې نه بچ کېده تقوا غواړي یو فتنه د شبهاتو ده د خلنو سبا د اسمان سره خبرې کوي زنا، شراب، نشی تماشی، پلمونا، سندری، دمتوب، غلاگانی، حرامی توب چی سده در طول بفیده در شبهاتو، شهواتو کی رسی در دین که بچ که در غوالی در اللہ نگیر تقوی با بزن که پیدا که دوی با فتنه در شبهاتو در چی در دین خطرناک ده او اغاغ فتنی چی پا عقیده که در ترازی در اللہ پا بارکی، در پیغمبر پا بارکی د اسلام په باره کې د قران او د ایمان او د عقیدې په باره کې نو که په دې فتنو کې واقع شو ولیاذ بالله
نو د اسلام نه بلا سینځي نو د دې فتنې نه بچ کېده څه غواړي علم غواړي خیر سړی تقوادار دی نو دې بچ کېدی شي د هغه فتنو نه کوم چې څه سره تعلق ساتي شهواتو سره خیر شبهاتو نه بچ کېدی شي په تقوا سره نه شي ډېر تقوادار دی خو غریب خبر نه دی چا پیسې معمولی اشکال رواچو شبهه بس ګډوډ شو هغه دین لاړ ختم شو موږ سره چې قیمتي څه دي هغه دا دین دی د دې حفاظت که بای کې زمونږ خپل سر بیلو کہے کہ ویلے بیلو کہے کہ بچی او خاندان او قوم او پیسہ او ارث بیلو اس خبر ده خو چې دا دین خراب نشي ځکه زه اکثر دی ملګرو ته یم زه زمونږ د دور د فتنو دور دی نن سبا چې یو سړی قبر ته د خپل ایمان سلامت وی سي د ډیرو چت انسان دی چې کوم سړی مړ شي په ایمان باندې او په کلمه د توحید باندې د ډیرو چت انسان دی دغه چیز په تنه لري موږ ته چې مستقبل کې زمون سره څه کېدو والی چې د ایمان به څنګه ګوره ډیریږي به که په دې شي کمیږي به سبه کېږي هېڅ پته نشته دومره خطرناکې فتنې دي نو د دې فتنو نه به ځان بچ کې د بچ کېدو یوه لار دا ده نن سبا خو ډېرې لارې د فتنو نه د بچ کېدو یو غټه لار دا ده چې د فتنو د دروازې په ځان بندې کې او چې سړی ته فتنه ده د شهواتو ده که د شبهاتو ده هغه د انټرنیټ د طرف نه ده انټرنیټ بند کا دې بازو ته انټرنیټ بندول ډېر غټه خبره ښکاري قرآن یې بند کړی دی په کلونو پروت ترې اخلي نه هېڅ پروا یې نشته خو انټرنیټ بندول دې ته څه دي اګران دي جومات ته نه ځي هېڅ خبره نه پروا یې نشته خو که تو انټرنیټ بند کړه به ده سمدیشي یاره وایي څه شی چې رانه سم ورک شوی په ځان به دې دروازه بنده کړي ښه مثال یو سړی د ملګرو خواله ځي د ملګري بې دینه وي او هغه دې ته فتنه جوړوي یا د شهواتو یا د شبهاتو نو ته به څه کوې د دې ملګرو سره به ملګرتیا هغه به پرېږدي خپلوان دي هغوی دې دین خرابوي هغه خپلوانو سره به تعلقات ختمي او داسې به ډېر مثالونه دي لکه اوس د ډیرو هغه کمزورو مسلمانانو د شوق ته چې موږ د انګریزانو ملکونو ته لاړې او دی د زړه غټ ارمان یې الله دې داسې حالاتونه موږ ساتي الله سبحانه وتعالی دې موږ همیشه د مسلمانانو په منځ کې ساتي الله سبحانه وتعالی دې موږ له مرګوم د مسلمانانو په ملکونو کې راولي خو د بعضو دا شوق اوس ګوره د دې سوچ د دنیا سره دین سره سوچ نشته چې زما د دین بل ته څومره خرابېږي اوس یو دینداری کول په مسلمانانو په ملکونو کې او دینداری کول د اسلام د دشمنانو په ملکونو کې دا یو شان ده نه ده کې نشي کې ځای یو شان ده نو ته به د خپل دین حفاظت کې نو یو حق یو وخت به دې سره چې پیغمبر وي ګوره چې نور یو لار بم نه ده بچ کې دو صرف یو لار به چې ګړي بي زي ځان لوالي او د غره سر ته وخيږي او تر الله بندگی کې چې مرګ ولا راش خدلته بیا ده بي زي ولې ذکر کړی ان يكون خير مال المسلم غنم دی بيزو کې دا کار دی چې د انسان په قابو کې لري زر راځي اگر کړه ټینګولې ګران دی خو چې سنه سو سره سړې عادت شي نو به سي د ټول نظر ټینګي او ځکه اکثر پیغمبرانو د ګډي بيزي ساتري ته په څنګه د ګډي بيزو د خند کړه ټینګي د یو قسم تربيت ته چې مخکې به ته امت رټینګي مې ځکه دلته تذکره د بيزو شو بل خبره ده چې دا بيزه چې د پدې کې فائدې لري دا دا غوخې فائدې ده کغه د پيو ده او د دې د پي چې ده بسړي بوج کیږي نه بل فائدې به کېږي چې نسل ډېر زیات ډېر زر تیزيږي نسل زر تیزيږي چې یو بيزه دوی واغستي سو وخت بعد به ډېر شي به ډېر شي هغه نو ډېر شي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ګوري چې خبره کې سینه کوي وره
کې سره سره حکمت او فائدہ پکې. الله دې زموږ د ایمانونو حفاظت وکړي. دا غینه باندې باب راوړل دي، باب قول النبي صلى الله عليه وسلم انا اعلمكم بالله وان المعرفه فعل القلب، لقول الله تعالى ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم. باب بيان د پیغمبر صلى الله عليه وسلم د دي وینا کې چې انا اعلمكم بالله، زتا سو طول کې زیات د الله نه یریدون کې یما. او دوی مده خبر به ثابتي چې د الله په جندل د ذره فعل له ذره عمل له هو الله په قران کې ولکی یواخذکم بما کسبت قلوبکم. د حدیث ته خبر ازو خول دي د مبارک خبره کو د آیت په سوره المائده کې ده، ابو سوره النساء ولکی یواخذکم بما کسبت قلوبکم، سوره النساء کې، سوره المائده کې ده ولکی یواخذکم بما عقدتم الايمان. خا پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا وینا او دا غینه ود آیت دی، آیت کی سوی الله وی زبتا سورانی سم پا آغا سا چستا سو زلونو کری دی، یعنی زلم دا پارم یو فعل شتی و دا مسلم تفصیل مخی بین کری دا بیا آغا تفصیل نیشو کولی. خا بیا رجو دی حدیث لا دا عیشی رضی اللہ عنہ حدیث دی وی چی کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم إذا أمرهم أمرهم من الأعمال بما يطيقون. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې صحابه کرامو ته د عمل امر کو چې دا نیک عمل کوي، نو هغه عمل به ته خو چې د صحابه کرامو په طاقت وو. قالوا وغوي ورته ورزوي إنا لسنا كهيئتك يا رسول الله. يا رسول الله موږ ستاسو په شان خوري زموږ ډیر اعمال ته ضرورت ته، یعنی ته چې موږ ته کوم خیر داسې دی دا لږ دی، موږ ستاسو په شان خوري یعنی مطلب دے کتر لگ عملو مو کی خوط سو کی زمو خو عمل تے زورت تے ان اللہ قد غفر لکا ما تقدم من ذنبک وما تأخر. اللہ خوستا تیرشیوی خطا او راتلون کی خطا گانے ٹولی ماب کری دی تو خو اللہ بخلے بخلے خو منگتا خود دیر عمل زورت تے دابد صحابہ کرام ہوئے ناوا فیغضب نو پیغمبر بغوسشو حتی یعرف الغضب فی وجهه نو دی مخنب پتلگی دی جی غوسشو ثم يقول بأبدا خبره كلا إن أتقاكم وأعلمكم بالله أنا فتاسو كده طول نزيد تقوى دار أو تي الله بيجني غصوك دي أغزيما. دي حديث نسى ثابت أول غالي يوت دا مسألة ثابتة شوى تي دا إيمان تعلق دا زلسر دي، إيمان تعلق دا سسر دي دا زلسر دي أو دا الله بيجندل دا زلي وفعل لين وطول خلق بديك يوشان ندي طول خلق الله يوشن بيجني ها نا طول خلق ده الله يوشن يري نا ده مسألة ثابتة چې څنګه دي يوشن ندي د قشن ایمان هم کمیږي زیاتیږي يوشن ندي او څومره خپل دلیل پرولو وي پیغمبر وي چې ده طول نه زیات ده الله يري ګما یعنی مطلب ده امام بخاري مون ته وي وي وګوره دغه گمراهان کم چې وي چې ایمان نه ډیری ګو نه کمیږي نو دلته به وسو وي چه آیا زمانگ ایمان دا پیغمبر دا ایمان پشانده وقت پخپل ہوئی چه بتاسو طولو که اوچت ایماندار و تقویدار زیه ما نو چه زمانگ ایمانون دا پیغمبر دا ایمان پشانده دی نو ثابت شو چه ایمان کمیگی او زیادیگی. ادی حدیث دا مسلم ثابت شو چه پا عبادت کی میان روی اختیار وال پکار دی دا جذباتی عبادتو نمکو جذباتی اوز با حدیث رش ومی اصو باب وروس تا چیل اللہ آغا عمل خوختی چا غسی همیشه کیگی و این قل اگر کلیکی دا اللہ آغا عمل خوختی نا دا جذباتی نی جذباتی دیر دیر زیادو کی خویو پیریو کی او بی پریدی لگو دا تاجید و فضائل بین کم زکن نو کم چی صاحبان جذباتیان دی نکی دیشی چی نن آغوی دو گنتی تاجیدو کی دشپی او پاگی که بیو شل رکات ہو کی اگدو اگدہ سمت بیو جبا سلک دا سرڈی را جبا دا اللہ طرف تر ووڑے سبال بیا بیو دا پرو دی لیکن گولی گولی دیسے عمل کے چی بے کولی لیش دو رکات تاجود کوا کڑیر کمزور خوامی شیع کوا
نو عبادت کې باندې افراط کې نه به تفرید کې سنت شریعت خو له قشان کوا دا غیره بعد حدیث ته باب من کرها ان يعود في الكفر كما يكره ان يلقى في النار من الايمان باب په بیان د دې کې چې وسړې کفر ته وړې د دومره بدګنی لکه څنګه چې ورته غرزیده بدګنی دم د ایمان یو ایسده بغي کې بیا حدیث راوړل د انس بن مالک چې درې خبرې پچا کې نو د ایمان خون هغه سکی د حدیث مون سر پرون تیر شیو کنه الته تفصیل شوی دی به ویلو ته ضرورت نشتی خو دې نه مست ثابتول غواړي چې ایمان کې عمل د داخله دغه نه بعد باب راوړل دي باب تفاضل اهل الايمان في الاعمال باب بیان د دې کې چې مؤمنان په عمل کې ټول یو شان نه دي نو څنګه ایمانونه یو شان شو د ثابتول غواړي مؤمنان په ایمان کې ټول یو شان دي په عمل کې نه دي ټول یو شان نو څنګه چې په عمل کې یو شان نه دي نو د قشان په ایمان کې یو شان نه دي چې ایمان ډیر زیات دی چې ایمان سره لګ دی حدیث راوړل د ابو سعید الخدری رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم يدخل اهل الجنه الجنه جنتیان به جنت ته داخل شي او اهل النار النار او جهنم ولا به جهنم ته داخل شي ثم يقول الله تعالى بيبل الله سبحانه وتعالى دا خبروك اخرجوا من كان في قلبه مثقال حبة من خردل من ايمان روبا سيد دي ورنا غسوك چه دا غب ازلك دا شرشم دا داني امرا ايماني ما غم روبا سي خدا قولي بدي شرط شركي نيكره بار بار دي مسئله تكرار تزورت نشتي تاسو بخپل پوښي چې کوم ځګم دي سي حديث راځي نو د شرک مسله به تي مستثنی ځکه زید پر ځان لایت راغلی چې هغه لقت النبخ دا سره کوم یو دی موحد دی خو ګناونه دي ډیر شي دي ایمان انتهایی کمزور ایمان دی د الله رحم او کرم ته وګوره وي دغه عمر او بس د شرشمو د دانی عمر ایمان چې بوزل کی دی دمر اوس خدای عذاب نه بعد بروسی او دمر عذاب بوته ملو شوی ګور پیغمبر صلی الله علیه وسلم سوی فیخرجون منها قد اسودوا نو چې کله دوی د جهنم نه راوېستې شي نو دوی به د اسکاوټو په شان تک تورې اسکاره جوړ شي د جهنم به دمر سي زلي فیلقون فی نهر الحیاء او الحیات نو دوی به یو ولیت واچولې شي یو نهر ته جغیت نهر الحیات ولیکی اغه نهر چې حیات د انسان ژوند را وبس کی یا الحیات بغیر د تانه شک مالک په دې کې امام مالک رحم الله چې کوم پر سند کې راځي د شک کړي فیمبتون کما تنبت الحبه فی جانب السیل نو دوی به دسی تازه شي چې کله دی وبو کې ولم بی دسی بره تازه شي لکه څنګه چې دانه تازه کیږي په غاړه د وبو کله چې ته دانه ورواچې زمکې ته او فصل وکړي او غد وبو په غاړی نو دانه څنګه تازه دغه شان به دوی تازه شي د دې وبو سره الم تر انها تخرج صفراء ملتويه وي تاسو نه ګوري د وبو په غاړه باندې دانه څنګه تازه تک زیړې او تاوره تاوره وخیږي تازه او په یو روایت کې راځي وقال خردل من خير د چا پوزل کې چې د شرشم ودانی امر خير دې نشنا حدیث دی د حدیث کې خو یو دا مسله ثابت کړه ولې نه چې وګوره د سړی مسلمان دی خو پوزل کې ایمان سومره دی د شرشم ودانی امر ایمان دی نو ګوره زم چې دغه ګمراه خلکو د عقل ګوره کم ځګی تل کم چې ایمان ټول یو شان دی دلته واضح وي په زړه کې د داني امر ایمان دی او یو هغه ابو بکر صدیق رضی الله عنه دی چې جنت ته ننوتی دی هغه ولونو کسانو کې نو دغه ایمان و دره یو شان دی نه دی یو شان بلې مسله دا ثابت شو په خوارجو باندې رد چې ګورو په ګناونو سره سړی کافر کیږي نه دې سړي خو ګناونه کړی دي خو په اخره کې بیا هم د جهنم نه راووتو چېرته لاړ جنت ته لاړ بلې مسله دا ثابت شوه کم خلک چې دا ویل کوم مرجئه
چې تا کله کلمه ووي نو ګناهونه نقصان نه کوي. دی ذکر وي وایي ګناهونه خو دومره نقصان وکړو چې د سړي نه تور سکاره جوړ کړو ورسېدی به کنه. د هغې نه بعد حدیث دی د ابو سعید الخدری رضی الله عنه دغه باب کې دی. قال رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې بینا انا نائم وی زو دوما خوب می ولیدو رأیت الناس و خوب کی می خلق ولیدو یعرضون علیها چی ما تا مخامخ کریشو و علیهم قمص او دی خلقو کمیسون اغوستو منها ما یبلغ الثدی نو دا بازو اغا کمیسون دی سینی پوریو لندو و منها ما دون ذلك دا چاگا دینم کمو چاگا دیر و عرض علی عمر بن الخطاب فدغ خلقو کی عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ و علیه قمیص نغمی و قمیص چولو یجره دمر وگدو جب زم بسیر اخکودو. قالو فما اولت ذلك یا رسول اللہ و یا رسول اللہ ندی ست تعویل لے تعبیری سدی رسول صلی اللہ علیہ وسلم الدین تعبیر دی دین دے دا قمیص چی دے دا دین دے نو دا چاگ قمیص دا سینی پوری دے دا چاگ دا نام پوری دے دا چا دا زنگنانو پوری دے وسوکی بزان پسی رکاگی لکا عمر بن الخطاب. ثابت شو چی دینداری دا طول یو شان ندا نو چی دینداری یو شان ندا نو خو ایمان یو شان ندی کور دا امام بخاری لاللہ سمرا تیز دماغ ور کردو. امام بخاری پدی کتاب کی شکون پیدا کولو دل پا دغر ور تا خپل سر را پری خودی دی سره دیوال نه پس سر بجی ماچ او دا کوپڑی بجی ٹوٹی ٹوٹیش او دا بسوه نکی سمرا جور دلائل دی پا دغا مسئله سا او یو مسئله را ٹنگه کردی دا یو ادا یو نیم سلی سر چی خبره که کنه تی تپوسو که دیو علیم نچی دا مسئله سنگ دا ویدادی سر دلیل بسه دا ویداد دویم دا اخوی نا سب اولی سب لکا بسو شونه نوی سبرو که سبرو که سنگه نمانی تا سبر دای دریم دی سبر سلورم دی ویزم اخوی نا شوی سبرو که شوی امام بخاری دیز که یو مسئله را تنگه کرده او کم کم زین بی دلائل خی دا کم کم زین دلائل خی چی گوره ایمان گوره کمیگی زیادی گی ایمان عمل تا زورت لری او ایمان تا پا گناونو سر نقصان ملاوی گی. دی حدیث کی فضیلت دا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ ثابت شو وی دین و سر دم را دیر دے لکا کمیسی پزان پسی راف کودو. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دن غرد با دی کسی شک نیشتی عظمت مقام دا غدیر اوچت تے قربانی دا غدیر زیادت ہے خو پا حیثیت دا دی چی دین پا کی ترقیو کی دا وقت دا عمر بن خطاب زکی دا کمیس پزان بسی راک کودو. آغا دور چی اسلام پا کی دیر ترقی کردی دا آغا دا چا دور دے آغا دا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ دور دے. اللہ جو سازو ملاقات پا جنت الفردوس کی ہوگی. اسی او فائدہ دا ذکر کوما لکا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا خوب کی دا کسان وری دو سی چی ولو کمیسونا نو دا کمیسونو تعبیر روو تو سا دین سوال دا دے ولی کمیسونا کمیس او دین سا دی منز کے یعنی دا تشبیح دا سدل آسا دا جواب آگا دا دے کمیس دا انسان عورت پتھئی نو دا قشان دین تا دا وور نا پتھئی. کمیس دا انسان سا پتھئی عورت پتھئی او ایمان تا دور نپٹے داغی نبادی باب روڑے دے بابن الحیاء من الایمان باب بیان دے دیکھ چھے حیام دے ایمان یا وبرخ دا یو حدیث مجھے سر پرون تیر شیو والحیاء شعبت من الایمان یا داغی نمخ کہ الحیاء بضع و ستون شعبہ سر پاس شپیتا الایمان بضع و ستون شعبہ ایمان سر پاس شپیتا سانگی دی او یو حدیث کی سر پاس او یا والحیاء و شعبت من ایمان یو بکی حیاء دا دیجی کی دہم دا حیاء مسئلہ دا خو حدیثی بل لاوڑے دا حدیث دا سالم ابن عبداللہ اگر دخبر پلارنا بیانی ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مر على رجل من الانصار پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا
په یو کس باندې تیر شو چې هغه د انصار او قبیلې سره تعلق ساتو. انصار کوم صحابه کرام دي چې هغه مدینه ولدي؟ انصار وته په دی وي ځکه چې دوی نصرت کړی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم او د هغه مهاجرینو چې هغه د مکې نه راغلي ځکه ورته انصار وایي. نو یو کس انصارو کې ولاړ دی وهو یعظ اخاه فی الحیا او دې دې بل رور ته نصیحت کې خپل ملګري ته مړه وي ته ډېر زیات شرمېږي دا شرم لږ کم کوه. یعنی دی ورته په دې کې لګیا دی یعنی سره ډېر حیاناکي کنه. نو اوس دی دا انصاري دې بل ملګري ته څه وي؟ وایي دا حیا لګه کمه کوه مړه ته ډېر زیاته حیا کې. پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبر واورېد. خو یو حدیث کې راځي وایي که لفظ دی وهو یعاتب اخاه د خپل ورور له زوره نه ورکوله. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دا خبر واورېد فقال النبي صلی الله علیه وسلم دعه پرهده مړه فإن الحياء من الإيمان حياء خود ایمان یو څنګه ده تو توی چې لږ کمه کوه. یو حدیث کې درځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی وی پرهده وی خیر ټول په حیا کې پروت ته تا هغه کمه کوه. خیر ټول بس کې پروت ته په حیا کې. تفصیل مخکې تیر شوی دی چې د حیا اقسام دي. پرون تیر شو کابل پرون وګصه هغې ته رجوع وکړې او زه بار بار دا مسله چې یو پر مسله بیان کړه نو بیا به نه بیانو. خدی حدیث نے دا ثابت کړه چې ایمان کې عمل داخل لے ضروری دی نو حیا هم یو عمل لے. جو میں دا ثابت کړه چې څنګه چې دا حیا په ټولو کې یو شان نه ده نو دغه شان ایمان په ټولو کې یو شان نه دی. والله اعلم. دغې نه بعد باب راوړی دی بابو فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم. بابي رولي دي أو آياتي بيشورو كده ده لا ده وينا بدي تفسير كي ده باب رولي دي الله وي كچرت دوي توبو باسي سوك مشركان وأقاموا الصلاة أو كي منزنا وآتوا الزكاة أو كي أوركي زكاتنا فخلوا سبيلهم ولا ربيا لار ورته پریږدې یعنی به مسلمانان دي. حدیث راوړل دي نه بعد به تفصیل کوو. حدیث عبد الله بن عمر رضی الله عنهما پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی امرت ان اقاتل الناس ما ته امر کړی شوی دی. او چې کله پیغمبر وی ما ته امر کړی شوی دی نو امر ورته چا کړی؟ الله کړی. ما ته امر کړی شوی دی ان اقاتل الناس د خلکو سره جنگ وکم جهاد وکم حتى يشهد ان لا اله الا الله ترديج دخلك گوي وركي چنيشتي د عبادت حقدار مگر يو الله وان محمد الرسول الله او گوي دي خبري چ محمد صلى الله عليه وسلم د الله رسول له ويقيم الصلاه او كي من زنا ويؤتي الزكاه او وركي زكاتنا فاذا فعلوا ذلك كثرت دي خلق دا كاروكو عصموا مني دماءهم واموالهم نوبچ کل زمان خپل مالونه او خپل ويني إلا بحق الإسلام مگر چې کوم د اسلام حق دی هغه ته پوسمتي کیږي وحسابهم على الله او دن د زړه د حال حساب په چا باندې دی؟ په الله باندې دی. په دې حدیث کې ډېرې زیاتې مسلې دي. اول خو سوال دا دی د حدیث نه وړاندې څه ثابت دی؟ عمل په ایمان کې داخل دی. وګورئ وایي زه به جنګ کومه د کوم وخته پورې چې کلمه ووایي گواهی د الله په حق او د پیغمبر په حق کې بیا موږ کې موږ عمل لري ويوت الزکا ورکی زکات زکات عمل لري. پیغمبر اوسره دا وخت پورې جنگ کې چې سو پورې دا عمل نه کړي او دا سوي وي ایمان ته د عمل ضرورت نشته. څنګه پیغمبر دلته وی چې نه زه اوسره جنگ کوم خو ضرورت ته وته کړي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی کدا کاری وکړو مالونه او ویني څه شوي هغه به حفاظت کې شو ځکه چې مسلمان سره خو جنگ نشي کولی که نه سوای د اسلام حق چې د هغې ته پوس بهتې کېږي هېڅ څه به نه شو قصاص او بېخېږي. لکه اوس که چېرته یو مسلمان دی صحیح ده کلمه هم وایي زکات هم ورکوي لمونځ هم کوي مسلمان دی موږ به ورته څه نه وایو مال یې څه دی په حفاظت کې دی او وینې په حفاظت کې ده. خدا سړی راولګېدو و نه حق بل مسلمان قصدن عمدن ملکو په د باندې قصاص وختو یو کس را پاسې وی وه هغه کلمه ویلې ده وینې به حفاظت کړي تاسو یې وژنئ دېسکي پیغمبر ویل نه د اسلام مسله به پاتې حق دغې ته پوس به تي
دغه ته پوس بکی کسوک دوی چیر دغه په خوله باندې ویلی دی او زړه کې به نه پیغمبر وی د زړه معاملې له چا سره ده اذن الله سره مونږ به ست ګورو مونږ به ظاهر ته ګورو باطن به چا ته سپارو باطن به الله سبحانه وتعالی ته سپارو دغه نه باندې باب راوړی دی باب من قال ان الايمان هو العمل باب بیان د هغه چا د وینا مبارکه چې هغوی وی ایمان عمل لے دی عمل ته ایمان ویل کی او دی ایمان ته عمل ویل کی عمل ته ایمان او ایمان ته عمل دلایل پر وړي د ولد قران نه بیا د حدیث نه چې ایمان عمل ته ضرورت لري وتلك الجنه التي اورثتموها بما كنتم تعملون او دغه جنت ته الله وی چې دما تاسو له درکو په میراث کې د څه دلاسه ها بما كنتم تعملون دغه اعمال د لاسه چې تاسو کول ګورو یې وې دغه اعمال د لاسه چې تاسو کول نو چې عمل نه وي د جنت ته نه وقال عده من اهل العلم في قوله تعالى او دير علماء د دې آیت په تفسیر کې دا خبره کړې ده فوربك لنسالنهم اجمعين الله وی وی پیغمبر ستا پر رب می دی قسمی چې زبر دی ټولو ته پوس کوم اما كانوا يعملون دا سو بارک چې دوی کول وی دلته ته پوس به د علما سوې د دې په تفسیر کې وی ته پوس به د قول لا اله الا الله مبارک کی د کلمې طیبه مبارک وکي نو بده دی ویل په دې باندې عمل کول د دې ته پوس به کی وقال تعالى او الله ببل ذکی ویل لمثل هذا فليعمل العاملون دی جنتونو ګټلو د پاره دی کوششو کی عملو کی عمل کوون کی الله وی عمل دی او کی به حدیث راوړی د ابو هريره رضی الله عنه وی چې ان رسول الله صلی الله علیه وسلم سئل د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه چاته پوسو ای العمل افضل په اعمالو کی غوره عمل کم یو دی نور حدیثونه دا واضح دي چې راته پوس ابو ذر غفاری رضی الله عنه کړي نا ابو ذر غفاری رضی الله عنه پوسو کو د رسول صلی الله علیه وسلم چې کوم عمل غوره دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وته وی ایمان بالله ورسوله کوم عمل غوره دي بالله ایمان راولو او پر رسول صلی الله علیه وسلم باندې ګوره مسله ثابته کړه ته پوس ته سبب باندې کې شی دی د عمل په باندې کې پیغمبر وته ایمان خي یعنی د عمل ایمان دی او د ایمان عمل دی قيل ثم ماذا بيد تبوسك ودينا بعد غور عمل كم يودي ويا الجهاد في سبيل الله ده لا بلرك جهاد كول قيل ثم ماذا بيد تبوسك شو يا رسول الله دينا بعد كم غور عمل له حج مبرور حج مبرور هذا حج توي تشد پیغمبر په طریقه وش او اخلاص پکې د دې حدیث جرسه ده پر راوړو خو واضح شو چې تاسو ګوره د عملو شو چې کوم عمل غوره دی پیغمبر وته ایمان خی یعنی متوجه چې ایمان عمل ته ضرورت لري دلته یو فائدې ته ذکر کوم مخې ته رااله جهاد دا مسله وه کوم عمل غوره جهاد په کې راغی په دویم نمبر بیا حج راغی بعضو حدیثونو کې بل عمل مخکې خوی شوی دی بعضو کې جهاد مخکې خوی شوی دی بعضو کې مونځ په خپل وخت باندې کول مخکې خوی شوی دی سوال ځل کې درځي چې ولې د پیغمبر د جوابونه بدلیږي ما دا مسل بار بار بیان کړی رسول الله سلام دا کس مطابق جواب ورکړي او دویم دا وخت مطابق جواب ورکړي زماني ته وګوري مفتي او کس ته وګوري اوس یو سره لکه زمو خاله راغی او تاسو کې کم عمل غوره دي او مونږ ته معلومه ده چې دا سره د مور پر سره ډیر بد کوي نو دته مونږ وای غوړه عمل هغه د مور پلار سره ښه کول دي یو سړی راغی مانځ کې کوتای کې دته به سوی غوړه عمل اوس کول دي دغه شان د حالاتو ته به موږ ګوریا وخته لکه اوس داسې وخت په سړي راشي چې په دغه وخت کې څوک زکاتونه نه ورکوي لکه نن سبا ډیر مسلمانان زکاتونه نه ورکوي او تاته پته ده چې دې کلي کې یا دې علاقه کې یا دې ملک کې یا دې وخت کې دا غټه مسله ده او چاته پوسو کې غوره عمل کم یو دی ته جواب سور کې زکات ورکول دي زکه د پیغمبر دا جواب بدلیږي یو بل فائدې ته ذکر کوم
دلته خو د جهاد دا خبر اسې منځ کې راغله، نور د جهاد مسایل به په آخره کې راځي، کتاب په آخري مسلو کې. که فقه کتاب ګوري او که د حدیثونو کتاب ګوري، خو د جهاد مسلو وروسته راځي. نو بیا په زړه کې سوال راځي چې جهاد خو ډېر اوچت عمل دی، دې کې څه شک نشته، ولې دا علما د کتابونو په آخره کې راوړي؟ لکه اول د ایمان او عقیدې مسله بیا د علم مسله بیا د اودس مسله بیا د منځه مسله بیا د زکات مسله بیا د رجوع مسله بیا د حج مسله او د عمرې مسله او بیا د طلاق او د نکاح او د ټولې خبرې چې تیرې شي بیا جهاد مسله راځي. ولې دا وروسته کړی دی؟ وایي ځکه یو کس د عالم نه تپوس وکړو د دې سوال په باره کې، ولې دا جهاد وایي محدثین او فقها د کتاب په آخره کې راوړي؟ هغه ډېر ناشنا جواب ورکوي، دا د دې دپاره چې دا جهاد به هغه څوک کوي او د دې په باره کې به هغه څوک خبرې کوي چې له تیر شوي مسلې ورته معلوم وي، چې په اودس نه پوه دی سي جهاد کوي، ناولې اودس یې زده کړه، په مانځه نه پوه دی سي جهاد کوي، نو مونځ کوي. نو دا نن سبا غټه فتنه ده چې د جهاد فتوی او مسائل هغه به هغه کس بیانوي چې نازره قرآن ورله نازره قرآن ورله نه ورځي، اودس طریقه ورله نه ورځي، د مانځه طریقه ورله نه ورځي. خو د جهاد په مسلو کې دی شیخ العربي والعجم دی، د عربو او د عجمو مولا دی بیا دی، او چې تپوس دی وکړو د کلمې معنی ورته نه معلوم. حالانکه علما غټ علما چې کله د جهاد مسلو نه راشي نو دقه ځي کې غلي شي، وایي په دې مسلو کې مونږ ډېر زیات تیریږو بیانولو کې. وجه څه ده؟ په دې کې به وینې تویېږي، او د وینو تویولو مسله وړه ده که غټه ده؟ غټه مسله ده. نو دا مې تاسې یو فایده ذکر کوم، ډېره قیمتي فایده ده، که د سرو زرو په اوبو ولیکي نو کمه ده، چې ولې د جهاد دا مسله په کتابونو کې وروسته راځي. د هغې نه بعد باب راوړی دی، بابون باب په بیان د دې کې، اذا لم یکن الاسلام على الحقیقه وكان على الاستسلام او الخوف من القتل. وایي چې کله یو سړی په حقیقت کې اسلام نه منلی، او یا د اسلام د یېرې د لاسه منلی، نو بیا به هم ټکی د مسلمان به پې استعمالیږي. مونږ به ورته څه وایو؟ مسلمان. اوس د دې چا ته پته دی چې د اسلام ده په حقیقت کې منلی دی او که نه؟ تاسو ته الله ته پته ده. خو دی د مسلمانانو نه یېرېدلی دی کلمه وایي، نور د زړه نه نه وایي. د دې علم چا سره دی؟ د الله سره دی. په دې کې رد کوي په اصل کې په خوارجو باندې، او بله دا مسله به هم بیانوي چې ایمان کمیږي زیاتیږي. لقوله تعالى وينادى الله قالت الأعراب آمنا، ويلو باندچيانو منغا إيمان راولي ده. تا باندچيان ده بنو أسد خاندان سا باندچيانو مديني تراغلي و إسلامي قبول کرده، و بيابه پا مخ ده قصة كولا ده. يوني مسلح ده خير کار كينو چهو كي يسلح بي پيتي كي پا مخ رأي ده، پا مخ رأي ده، منګه یو منګه منګه او منګه منګه او منګه، لکه بس ته غلی شه. دې باندې چانو به یو دغه خبره په نوڼۍ یې خو دې مسلمانانو ته، موږ ایمان راوړی دی، موږ د پیغمبر سره جنگ نه دی کړی، موږ ته سره جنگ ونه کړو، موږ خبره ومنل راغلو. الله یې تونه نازل کړو، قل لم تؤمنو، ورته ووایه چې تاسو ایمان نه دی راوړی، ولیکن قولو اسلمنا، ووایه چې موږ په اسلام کې ننوتي یو. یعنی د اوسه پورې ایمان له ستاسو زړونو ته نه دی کوښ شوی، دا قصه لا پرېږدي، تاسو له پاوله کې ایمان له زړه ته نه دی کوښ شوی. خو بیا هم الله ورته څه وایي؟ ولیکن قولو اسلمنا. مسلمانان وو دغه خلک، کنه مسلمانان وو، خو دومره ده چې له زړه ته خو نه وي، که نه زړه ته له اسلام نه وو کوښ شوی. دې ځینې دا مسله ثابتوي چې زړه ته که ایمان له حقیقي ایمان نه وي کوښوی، او حقیقي اسلام، او یا یېرې د لاسه یا بل څه لالچ د لاسه په ظاهره کې کلمه ووایي او وایي چې زه مسلمان یم، نو موږ به یې څه ګڼو؟
منگ بھی مسلمان کرو او معاملے چاہتا تھا غال ناس رہتا. فَإِذَا كَانَ عَلَى الْحَقِيقَةِ فَهُوَ عَلَى قَوْلِهِ إِنَّ الدِّينَ عِنْدَ اللَّهِ الْإِسْلَامِ او کچرتا حقیقی معنو سر اسلام ننو تجرتا ندا بیا مقا اسلام دے چی دی آیت کی مراد دے داغین بعد حدیث رو دیر فائدہ من حدیث دے گوگو تکی دے دا حدیث بین کرے دے عامر بن سعد بن ابی وقاس سعد بن ابی وقاس رضی اللہ عنہ زوی عامر عن سعد بن ابي وقاص ده خبلار ده حديث بياني او دي سبلار او زوي خوان كي دي سبلار او زوي اغا خوان كي ده مخ كي ورزو كي يو عالم خبره كولا شي يو عربي عالم دي او الى غنى منغا خبر شيو چه اغا سلور ودونه كده دي نو اغا ده سي بخاري اغا سرور وانا خزی تیز دکی نو اغول ازان لیو مجلس ووخی خوده بایی که دا صحیح بخاری دا خزی تیز دکی اغو غالی چی منت دن اجازه و سند والو چی لخپل سند امام بخاری تو رسو اغو تو اسی دل اجازه ندر کن سو برو بخاری پورا ویلی نی اوز دام خز خواهن تی او زمانگا خزی او صرف زمانگا خزی نیز بیا یو زمانگا خواهن ده تی چه غریب اخپل دین نه نه خبر ده بخزی دست دینو خواهی عقیده و تنه نه معلوم پیغمبر نه پیجنی اخپل عمل نشتی ده بخزی دست ووی او ده خزی چه بیا دیسی حالی چه سحر ما خام ده غیب از غیبتونو کی ده غیب بیدینه کی اغا پا میکپونو کی اغا پا کپلو کی ده بس ده خواهن سر علمی مجلسو کی و ده پلار او زوی دی زوی وی ما ده حدیث او ردل اچانه اخبر بلارنا اغوي ان رسول الله صلى الله عليه وسلم اعطى رهطا وسعد جالس ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم سكسان نخوا كي ناسو پیغمبر صلى الله عليه وسلم بازو لمال وركو مال بازو كسانو لوركو بدي مجلس كي او سعد رضي الله عنه بدي مجلس كي ناسو سوك جدا واقعا يعني سعد بن ابي وقاص رضي الله عنه. فترك رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا هو اعجبهم الي وپیغمبر صلى الله عليه وسلم یو کس پکې پریخودو چې سعد رضی الله عنه وي په دې ټول کې راته خم مسلمان دغه ښکارې خو پیغمبر هغه خسلې سکو هغه پریخود هغه یې سمال ورنکو نو وی چې ما وته وی چې یا رسول الله مالك عن فلان يا رسول الله دي بلانين ولي واولي فوالله إني لأراه مؤمنا دا سريخ مات مؤمن كاري پیغمبر وتي أو مسلما ومؤمن دا تخكاري كمسلمان دا تخكاري غلش فسكت قليلا وإذا غلش ثم غلبني ما أعلم منه دي سريخ حالات وغدين داري مجبورة كلم بيامي خبره وكلا فعدت لمقالتي زبيارة وقشم نخبري ويناتا ويموتي يا رسول الله مالك عن فلان يبلانين ولي ووليدي فوالله لا أراه إلا فوالله لا أراه إلا يا إني لأراه مؤمنا يا رسول الله ما تخو مؤمن خكاري رسول الله سموتي أو مسلمة نحن سؤال لكن مؤمن ده خكاري كمسلمان ده خكاري زبيارة ليش فسكت قليل ثم غلبني ما اعلم منه بيد الاسلام غادي نداري راه ماني غالب شو خبر من بيو كلا مسلمان هذا زلون سنگ يو بل تپاكو ديوس پدي هرس کي ديچي دت دري مال نس ميلو خپل خبر نه کوي وره خپل نه دکړي يا رسول الله مال دي سره نه کړ وي رسول الله دا د خسرت دي سي زلون او دا وي فعدت لمقالتي موت بیا خبرو يا رسول الله لا أراه إني لا أراه مؤمنا أسلمت مؤمن كاري وأغمات إجاو مسلمة مؤمن كمسلمان ويبي ما توي يا سعد يا سعدة إني لأعطي الرجل وغيره أحب إلي من زكو ركلنا كلي وسليل مال وركما أو ددي سلينا على أول نور خلق مددنا زياد خوخي ودا مال غرزي تشالا بدي نور كومتي دمي دا طول نزياد خوختي تمخبكيك
نه که ستاسو لکه دا راغلي چې د پیغمبر به دا سړی نه خوښ نو دا مال ورکول ګوره دې دلیل نه دی چې زما دې سړی سره ټول نه زیات محبت دی خو بیا ولې ورکوي دغه خلکو نه مال چې د هغوی نه زیات نور خلک شته چې ستا خوښ دي نو وایي چې خشیت ان یکبه الله فی النار ویریږم دې سړی چې الله یې جهنم ته غزار نه کړي سړی د دې څه مطلب شو مطلب دا دی د سړی یا نوی مسلمان شوی دی او پیغمبر غواړي چې زړی څه شي کلک شي په دې اسلام باندې نو مال ولا ورکوي نو پیغمبر وایي زه یریږم که چېرته مال ولا ورنکم او هغه مضبوطو مؤمنانو له ورکم او دا سړی سبا له کافر شي نو بیا به غزار شي څه ته جهنم ته نو وي له دې دلسه زه دوی له دا مال ورکوم نور دا مال زه دې دلسه نه ورکوم چې دوی سره ټول نه زیات محبت کوم تاسو ګوره سي دی کنه دې حدیث کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم سعد له تنبیه ورکړه هغه یا رسول الله مؤمن دی وی مؤمن دی که مسلمان دی تنبیه ولا دا ورکړه چې ایمان خو د زړه عمل ته وي او د زړه په عمل ته څه خبرې ها مسلمان کوي نو صحیح ده چې اسلام ظاهری اعمال ته وي خو له منډه سعد وی ویل سړی څه دی مؤمن دی پیغمبر ته مؤمن دی که مسلمان دی په سبب غلې شو نو دین هم دا ثابت کړه چې د ظلم یو عمل شتي بل دا مسله دې ثابت شي چې ایمان کمی ګډيري د کم جن ثابت شو پیغمبر سوي وي زمال ورکم بازول او نور مؤمنان چې دا وي سره مې د دوی نه زیات محبت دي خدای وي سره محبت ول ډيري ځکه چې دا وي ایمان د دوی د ایمان نه ډيري ځونه مسله دې ثابت شي دا غینه باندې باب راوړی دی باب افشاء السلام من الاسلام باب باندې دي کې چې سلام خورول او په هر چا باندې سلام چول دم د اسلام نشمارل کیږي په اصل کې امام بخاری دلته ثابتول غواړي وی دوی وی چې عمل په ایمان کې نه دی داخلو په اسلام کې نو ګوره سلام چول یو وړو کې عمل له خو پسې کې داخل له په ایمان کې داخل له مطلب ایمان عمل ته ضرورت لري وقال عمار او عمار ابن ياسر رضی الله عنه خبره کړی دی دي چې امام بخاری دا خبر معلق راولنی وی عمار ویلی دی نو آیا امام بخاری او عمار ملو شوی دی ها ندی ملو شوی دی تا حدیث معلق وی خو امام بخاری چی سمر معلق حدیثون راولی دی دا طول پا نور کتابونو کی بسی سنس را ثابت تی لکه دا روایت تا امام بخاری چی راولی دا عمار دا دا امام احمد بن حنبل رحم الله سر پا مسند کی راولی دی بسی سنس سر نو عمار ابن ياسر رضی الله عنه وی عمار ابن ياسر پیجنی دا داغا امور چی ولچا وجلی و ابو جهل وجلی و او داغا مور سنو سمية رضی الله عنها دا داغی زویلی او پلارین صحابیو عمار وی چی ثلاث من جمعهن فقد جمع الایمان درې خبرې چې چا په ځان کې راوستې نو پوره ایمان یې ځان کې راوست سبحان الله د دې ټوټې نه مسله ثابته شو چې ایمان ډېری کمیږي مطلب چا چې درې مڼه رانوستې دوې راوستې نو پوره ایمان یې راوستو نه چا یو منله ایمان یې کمزور چا چې درې مڼه راوستې نو عمر رضی الله عنه ایمان یې پوره ایمان یې راجمع کړو خو هغه څه دي الانصاف من نفسک د خپل ځان سره انصاف کول ډیر ناشنا خبره کړې خپل ځان سره انصاف په دې خو موږ پوهیو د بل سره انصاف کوو د ځان سره انصاف کول څه دي د ګناهونو نه ځان ساتل د خپل ځان سره عدل انصاف دی د خپل کمزورې بدن د جهنم اور ته مه ګوزاره زړه پې وسیزه لکه څنګه چې ته په ځان باندې زړه سیزي په دې خپل بدن په دې دنیا کې که چېرته بیمار شي یا سرمندې خرابېږي یا یو اندام دی خرابیږي دغه لپاره ډاکټرانو خواله ورزي دغه لپاره دوايانې لري دغه لپاره قسمه قسم ساري ولکه زړه دی بزن سوزي خو څومره عجیبه ده چې دیزي کې زړه سوزي او په دیزي کې زړه نه سوزي چې دا بدن روان جهنم ته دی نو د خپل ځان سره انصاف دا ورنی خبره دویم وبذل السلام للعالم او خلقو ته خلقو ته سلامونه کول یا په عالم کې سلام خورول
حدیث کې راځي افشو السلام، سلام خور کی. او دا خبره یاد ساتي، السلام دا مسلی بزن لرازی تفصیلا، خودلتا دا فائده دا ساتي چې سلام هر ټیم کې چول سنت طریقه ده، سوای دا یو وخت نه چې کله یو انسان دا دسماتی او دسماتی تناسب او بسلام ناچی، د دین علاوه که ډوډۍ خوري، که مونځ کوي، که قرآن وایي، که علم زده کوي، که هر څه حالاتو کې سلام اچول هغه څه دي مسنون دي. او د سلام دا مسله به تفصیلا ځان له یو باب کې راځي. والانفاق من الاقتار، او په داسې حالات کې مال خرج کول چې په انسان باندې تنگ دستی راغلي، کور داسې نه مال لګول. مال لګول به کوم وخت کې چې انسان لاس تنگي، غریبي غریب په غریبۍ کې ګوره مال لګول دا ډېر ناشنا عمل دی. هغه چې لګوي چې مالدار دی د الله په لار کې لګوي، صحیح ده غټ کار کوي خو مالدار هم دی، دی غریب دی او د الله په لار کې لګوي. زه یو ناشنا دلیل په دې خیمه، بلال رضی الله عنه مالدار صحابي او غریب غریب، اکثر به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په جمعات کې پروت. یو ورځ ورته رسول الله صلی الله علیه وسلم انفق یا بلال، بلال مال لګوا، الله په لار کې مال لګوا، مه یېرېږه چې عرش ولا به ما غریب کې، مه یېرېږه مال لګوا. هلکه بلال څه دی؟ غریب سړی دی، او هغه طالب علم دی چې پیغمبر سره علم زده کوي، او په غریبانانو کې به جماعت کې پروتي گزاره کوي، هغه ته پیغمبر وي خرچه کوه د الله په لار کې. موږ به څه وایو د غربت په درجه کې؟ څوک کوم چې بلال، او بیا هم د دې بازو دی جیب ته یو شل میټره پاسې لګي، او یا لاس نه وړي چې مار پکې ده نه، لړم پکې ده ویلې چې چې چرته په دغه به وایي سبحان الله پلانې نه دی. الله ولډیر ناشته توفیق ورکړه، مال لګي لګي دغه پردو مالونو ته ناشته خوشحاله دي چې هغه لګي د الله په دین کې، الله به سره ما وبخي چې زه ته وتم خوشحاله وي، تو سره ورنه نوسي جنت. که په دین ته ځان ناسي چې لکه د بل دي خرچې ته خوشحالي وي، نو الله به سره موږ نه بسي، نو د تاسو بسي ناسي. الله وی په قرآن کې امر کړی دی، وی ولګوئ د هغه مال نه چې درکړی دی الله، خو د الله مال دی درکړی م الله دی، او هغه وی ولګوه او ته نه لګې سه ناشنا طریقه کې. یو سړی وایي زه غریب یم، او ته وایي چې رسول صلی الله علیه وسلم بلال ته وایي چې خرچه کوه، نو غریب به څه مال ولګوي؟ دا نه دی چې سړی به یو کروڑ روپۍ رالي ورکوي، به یو غریب دی ولې دوه ریاله دوله ورکوو؟ دا مال لګولی کې نه دي. ښه، دلته اکثر د ملګري مسافر دي، انډیوالانو سره کمره کې کمره کې ولي، د خوا کې کم کټ والے چې دی غریب دی، طاقت مقت دي چې رسنه کېږي، دی لاړ دکان ته ځان له صابون شیمپو څه شی لګي هغه لره وړو، د دې ستاسو طاقت نه کېږي. ولله که هر لار راته ښایي زه راته بله خیمه، خو ځان نه شي بچ کولی. که تاسو وایئ چې نه دیسې غریبي ده، دیسې غریبي ده، دیسې غریبي ده، چې بالکل درسره سنې وي، سړی به وایي چې ما ته څه نه شي ویلی، چې ما سره خو څه نه شتي. بیا مې یو طریقه شتي، هغه ده کله چې ډوډۍ ته کښېني ملګري درسره خوا کې نه شي، هغه کس ته دیس مخامخ وکړي، تو مخې ته د روټۍ نه ده پرته، دیسه روټۍ وشو کال ته ورته په دې دله ملله اچر تر کوي. خو دا نه چې ټول دې ته اوسکار ووایي، دا وګداري چې د پاره به نو چې چې ایسو سره لښت بس خوشاله چې دا کوري طریقه به کړه، بس د بل مخې ته اکدم خوشاله کې اوسه خرچې کو. او د الله په دین کې خرچه کول ول انفاق من الاقتار، خصوصا په هغه وخت چې انسان غریبی د ډېر اوچت عمل لري،
الله دې موږ له دې طاقت راکړي. نو درې خبرې چې وي چا را جمع کړي ایمان یې را جمع کړو. کمی کمی دې بچو شي، ځان سره انصاف کول، سلام خورول، غریبۍ کې مال لګول. به حدیث راوړی عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه، عبد الله بن عمرو ان رجلا سال النبي صلى الله عليه وسلم يكسد رسول الله صلى الله عليه وسلم تبوسكو اي الاسلام خير يا رسول الله، كم يو اسلام دير غرده يا غوتي تطعم الطعام تخوراك ورك بخلك من دي خوراك وخوري وتقرا السلام او سلام واتي على من عرفت ومن لم تعرف باغتشا باندي سلام واجی کپیجنی او کا نه پیجنی. دیس حدیث موږ سره پرون تیر شو، هلته وضاحت شو. دلته دا مسله ثابتول غواړي چې وګوره د اسلام خورول، د سلام خورول دام یو عمل له او د ایمان سره تعلق ساتي. چې پیغمبر نه تپوسو شو ایو الاسلام خیر، کم اسلام غوره دی پیغمبر او تعامل خو مطلب دی چې عمل په ایمان کې دن لازم دے په اسلام کې. دا غینه باندې باب راوړل، باب کفران العشیر. باب په بیان د دې کې چې خزنه شکری کوي د خاون، او دیمه مسله و کفر دون کفر. دیمه مسله دا چې کفر ټول یو شان نه دي، بلکې بعض کفر د بعضو نه سره کم دي. نو اوس په دوه مسلې ثابتې وجي فيه عن ابي سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم. بدي كي هو حديث ده ابو سعيد ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم نو حديث راول نه دلته، حديث دلته نه دي راول ده په كتاب الحيز کې راځي. دا غینه بعد حديث راول دي ده عبد الله بن عباس رضي الله عنهما نه هغه وي چې پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده خبره کړې ده، اريت النار الما تجهنم هو فاذا اكثر اهلها النساء. نو ما چې ولیدنو په جهنم کې اکثر چې کوم خلک چې ناغه کم یو دي هغه زنانې دي، یکفرنا کفر کوي. ولې به د زنانه ډېرې په دغه کې کفر کوي؟ دا د عربي ټکی دی. د کفر په اصل کې معنی دی انکار کول. یو زنانه راپاڅېده وي ایکفرن بالله، یا رسول الله ستاسو مراد دی چې یعنی ډېرې ښځې کفر په الله کوي، یعنې د الله نه انکار کوي؟ رسول صلی الله علیه وسلم نه، یکفرن العشیر، خاوند چې ورسره ښه وکړي د هغې نه انکار کوي. ویکفرن الاحسان، او چې څوک ورسره څه ښه وکړي د هغې نه انکار کوي. حدیث کې یو مسله خو ثابته شو چې کفر ټول یو شان نه، کفر په دوه قسمه دی. یو کفر اکبر، دویم کفر اصغر. کفر اکبر هغه دی چې انسان د اسلام نه وزي، کفر اصغر سره د اسلام نه نه وزي. دې ته کفر وي، ځکه د علماو سره چې نه ناس کنه نو نوري نوري به وي. اوس دا صحیح بخاری ته اوسته مخې ته پروت دی، ترجمه یې د سرم پرته ایزه، او حدیث ته واورېدو او دې کته چې ډېرې ښځې په جهنم کې ځکه چې کفر کوي. سبا له بیا بیانول شروع کړو، وګورو په ښځو کې کافران ډېر دي. اوس دې خبر نه چې دلته کفر نه مراد کوم کفر دی. دلته کفر نه مراد هغه غټ کفر نه دی. دا یو خبر امام بخاري ثابتول، هغه ثابته شو. بله خبره دې ځنه دا ثابته شو چې ښځې د خاون ښه نه مني، ډیری لګی دي چې هغه مني. نو ځکه بیا پیغمبر مخکې څه وي؟ وي لو احسنت الى احداهن الدهر، وي که چېرته په دې زنانو کې دي د چا سره پوره زمانه ښه وکړو، په کلونو دې سره ښه کول، ثم رات منك شيئا، او بې معمولي خبره داسې ولیده چې نه یوه خوښه، لکه غوسه شوي وته یا وته قار شوي یا داسې خبره یې ولیده، قالت ما رايت منك خيرا قط، وی تا کې چې ته ما سره خیر نه دی لیدلی، تا ما سره څه ښه کړي دي. دغه حدیث ته کوم چې وایي چې د ابو سعید دی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیان کړی دی کتاب الحیض کې به راځي، هغې کې ورسره دا خبره هم ده
چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وته وی یو تاسو خیری ډیری کوي او دویم تاسو د خوندانو احسان نه منئ. سبحان الله د پیغمبر د خبري هم ده په دې زنانو کې غټ غټي بيماري نه دی خیری او به زموږ د پښتنو خځي او خو د خیری دي چې کله کې څنګه چې د سا اخلي مړ شي او تبا شي او ذلیل شي او د ټرک لاندې راشي او به چې پرشته ټرک لاندې راشي بیا سری تړلې او چې اوس به زه څه کوم. د عربو د زنانې دي دوی دا ډېر ښکلی صفت دی چې ماشوم ډېر عمراني وو کې به الله دوی تا له هدایت در کړي نو به صحیح ده کنه چې الله له هدایت ورکړو قصه څه شوه ختمه شوه زمونږ هغوی نه الله دوی د ملا تیر دی الله مات کوئ د ده اوس وګوره حالانکې قرآن کې الله دې نه منم کړې ده که چېرته دا الله قبوله کړي نو بیا که چېرته الله قبوله کړي نو بیا او د ډېرو پکې قبولې شي ډېرو پکې قبولې شي نو بیا وروسته جاړي. دویمه دا چې وي د خاوند احسان نه مني واضحه بیماري ده په ښځو کې په اودس کې به ورسره اوسي که معمولي خو دې خوش وي تا څه کړي دي تا خو زما ژوند خاورې کړو ټول تا ته به الټه وایي تا وایي زما ژوند خاورې کړو حالانکه جون خورې کړی دی ستا دی چې دې لپاره مزدوریا دی او مسافریا یې نو خو نه دا ووي نه جون ته زما خورې کړو د څه د لاسه دا غوسه چې تېرې ورځ به ته غوسه شوې او د واده لس پنځه لس کاله کېږي هغه ټول ښه چې یو سره کوم کړي وو هغه په یو ځي باندې په سیل لو شو نو وګوره وي د پلانې خاوند ته بل به ورته بیا رایې دی وګوره پلانې ته وګوره پلانې ته نو دا د زنانو بیماری ده او وادي وري زنانه دا خبره چې د دې خبرو د لاسه به زنانه اکثر په جهنم کې څه معمولي خبرې نه دي ګوره خاون خاون دی که د سره ډېر احسانات هم ونه کړي بیا به هم خامنی او صرف دا ښه د خاون د طرف نه کافي دي چې یو زنانه د هغه په نکاح کې ناسته ده په عفت کې ده په طهارت پاکه ده طاهره بالکل د زینانه او د فحاشینه او د خاون د لاسه چې د دې په سر کومه دوپټه پرته ده یو زده احسان کافي ولې تاسو لیدلی نه چې خاون یې مړ شي یې طلاق کړي هغه مور پلار چې ډېر ګرم ګرم کېدو وي موږ به یې وساتو نو هغه به د یو کاله پورې چې ګرم وي بیا څه وي بیا که مخامخ نه وي او چې کله داسې سیر ته شي دا لکان د دې ښځې دا رونه د دې جنې ده چې کومه طلاقه شوې ده نو چې ځان لوی یو مړه یو ده دا د کومه دلته راغله بلکې دا خو پرېږده دا چې یو څو ورځو له راشي خاون یي یو څو ورځو د پلار کور ته راشي او ورځې لږې ډېرې تېرې کړي او یا بچي شروع کړي او یا تلو کړي چې دی سوله پخۍ او بهیې خرچه ډېره راشي اسمان را کوز کی زما کی سره ونه کی زما کو چته کی اسمان ته ورس او دغه خاون چې ټول عمر له خرچي کې حسین دی مسافر یا نه او سخت مزدوریا اور سکه خدای نه دی ویلي خزي ته چې ټول عمر له زما خوړو وړو شور کو ته پلانې شي دی نه ایسو نو یو ځدا څومره احسان دی دی خاون په چا باندې په خزه باندې نو د دې د لاسه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی دی دوه خبرو د لاسه ها کمی خبری ناشکری کی او د ناشکری کی د خاون د غره غی دن نکر د خاون د احسان ناشکری کی او دویم خیری او لعنتو نری روی د یو باب دی دو سر ویما او پا دقی من دو بید درس ختم کو باب المعاصی من امر الجاهلیه باب پا بیان دی که چی دا گناون کول دا جاهلیت کار دی خدای تیر شوی حدیث کې ګوره دا مسله ثابت کړه چې ګناونه ایمان له نقصان ورکوي د زنانه ولې لړې ډېرې جهنم ته ځکه چې ګناونه یې کړي وو. دلته اوس دا مسله ثابتېږي چې ګناونه ګوره دا د جاهلیت په کارونو کې شمارل کېږي ولا یکفر صاحبها بارتکابها چې څوک ګنا کې واقع شي نو موږ به ورته کافر نه وایو بلکې د جاهلیت یو کار یو الا بالشرک سوای د سنه د شرک نه چې دې سره کافر کیږي دلیل پیګر زول دی انک امرؤ فیک جاهلیه دا حدیث روان دی
وقول الله تعالى ونادى لا إن الله لا يغفر أن يشرك به ألا نبخي جسوك دا غسرة شركك ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء أو دين على وجه سيدك دي شلي وبخي بديك رد كول غالي بچا باندي خوارجو باندي معتزلو باندي جاوي بقناونو باندي سلي كافر كي وعام قناونو دلتوي نا ها قناونو دا جاهلیت كار دي ايمان لنقصان ورکي خو کافر کیږي بنا سوای د شرک نه په بای کې حدیث راوړی حدیث دا راوړی دی د واصل ابن الاحدب عن المعرور دغه حدیث معنی د معرور نه معرور وایي چې لقیت ابا ذر بالربذه ربذه لقیت زاد ابو ذر غفاری سره ملاو شو دا ربذه یو کلی دی او دا دلی مدینی نلگ سیرت دی دیب آل تو سیدو سو دو جل تو سیدو عثمان دا آل تلی گلو دا فتوی لگی سخت فتوی ورکو لی اولا کی اولی گو شام تا دا معاویه خواتا واغت اولی کلی و تمو کلو چی لگه گوری دا پیغمبر پا خاص ملگرو کی دیو اکرام اولا دیر اکرامو گو خود آل تم بیا خلق تی تنگ چو بیر اولی گو مدینی تا بیر دیر ارد اگر کلی کلی سیدو رو بند اکی دی آل تا پا دغزی که او چی ملاقات و سر دا معرور شو وی چی ما بوزر ولی دا بوزر گره آغا اولنو کسانو که دا چی اسلامی قبول کرده او دا تفصیلی سیرت مزان لبین کرده دا غوا وره دیر زاهد و عبید انسان کچا با داوی چی دا شیمی دا سبا دا پارا یا خود ده نو پا آغا با سخت فتوه وره ستا پا لبن دو یقین نیشتی سبا دا پروی سبا لشتی نس او زکر چی کلب ازان لسر رو خوراک او خزوی چی کلب کجوری رو لی من بو خوری نو سبتی پاتی شوی چی کمی پاتی شوی اگر بی پا غریبانان و گاوندیانو کی تقسیم کلی خوی یو دانه بیتی نیا خودا تو را زاهد و عبید انسان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و تبیلو یو پیر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جهاد دا پروت و سفر باندی او د دې سره سوار لیوه ایرود کړی چې خر وسره او کمزور و نو دې د هغې در سره ملګرو نه شاته پاتې شو نو چې کله ورته پته ولګېده چې دا سورلۍ نوره د کار نه ده نو هغه سامان یې په شاکو پیاده روانه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د رسېدلي وو ځي ته چې دی ورغی دوړه راښکاره شو پیغمبر صلی الله علیه وسلم هلته بار بار ته پوښتنه کړو ابوذر رانه دومره په مهینو چې راښکاره شو رسول صلی الله علیه وسلم کونه بادر وی الله دې کړي چې ابوذر چې هغه دوړه ختم شو هغه ابوذر رسول صلی الله علیه وسلم ناشنا سړی دی یوازې را روان دی او یوازې به مري او د قیامت په ورځ به هم یوازې راپاسېدی به ځان له یوازې یو امت وي نو دې به دغه جونې باقي یوازې تیر کړی او کله چې وفات شو نو د ده ښځه وه او غلام و د ده چې دی وفات شو دی ورته ویلي وي ما له به زما په دې کپړو کې ما له کفن راکوي او صرف به ما دې دروازې ته کوي که څوک رالو ورته ووایي چې د پیغمبر ملګری چې کله دی وفات شو نو ښځې او غلام یې دومره غسل ورکو کفن یې کو او بیا یې دروازې لږه خوا بهر کېښودو نو سبحان الله کارونو ته ګورو چې دغه ټینګ عبدالله بن مسعود رضی الله عنه تېری تو هغه دې څه وکړو دا غلام ولاړ له جنازې سره ورته یې څه چللی وایي دا د رسول صلی الله علیه وسلم ملګری دی ابوذر دی مړ شوی دی نو بیا عبدالله بن مسعود رضی الله عنه په ژړا شو ملګري خبر کړو جنازې ولا وکړ او ښخیې کړو د ابوذر غفاري رضی الله عنه اغه زاهد او عبید انسان دی وی چې معرور وی زره د سره پر بزه کې ملو شو مو علیه حله اخ کل جامع چې ولې حله اغه دو صدر او تو یاری او صدر بر او دویم قد خمس زیدار وعلى غلامه حله او کوم چې د سره خادم اغه د قسن جوړه چولې وا
وی فسالته عن ذلك مو تج داس خبره ده سنگ چتا جوړه چوری د شندمه چوری ده لکه بالکل یو شان جوړی مولې چولی وی ما ته یو جو قصه بل ته ورو ده یو واقع شو دغه نه بعد به دغه طریقه ده زما او دې سر و اني سببت رجلا فعيرته بامه زما یو پیر دی وکسر سره خبره راغلی وي بس هغه ته مې کنځلې وکړې او د مور په باره کې مې وله تعنه ورکړه پیغور مې ورته د مور په باره کې ورکړو دا دې حدیث کې نه راغلي دا بل حدیث کې دي چې دا څوک د بلال رضی الله عنه او دو ته ویلو یبن السوداوي د تورې زویه ادرنګ نه تور حبشي هغه رسول الله صلى الله عليه وسلم خبر شو رسول الله صلى الله عليه وسلم بعدته فقال للنبي صلى الله عليه وسلم رسول الله ما دوي يا ابا ذر ابو ذر عيرته بامي ده مرو بركي دون في غور بركو انك امرؤ فيك جاهليه تدي سلاج جاهليه تبكي دي يروت كده يجي يد ده خبر غير دي سونو يا رسول الله سبين بكي لغي دي دوس جاهليه ما كده هو سلام كي من ده یو خدای خبر دې ثابت شو چې د چا په نسب کې قوم کې لعن تعن او پیغور ورکول د جاهلیت کار دی اصل مسله امام بخاری دلته ثابت دی یو ګره ابو ذر ته سیب سووي وی تا کې څه دی جاهلیت خو آیا کافر ورته کافر ورته نه خابه وته د پیغمبر اخوانکم خولکم وی دستاسو دارونه چې کم دی چې کم کمزوري دی دا ګوره الله ستاسو ماته حد کړی دی په دې کې الله حکمت دی او حکمت دا دی کچته رټو خلک یو شان وي دنیا نظام چلیدو نه نو دارونه الله ستاسو الله ستاسو د کړی دی جعلهم الله تحت ايديكم الله ستاسو د لاسونو لاندې کړی دی فمن كان اخوه تحت يده نو د چا سره چې څوک د غروري کغه نوکری خادمی غلامی خصوصا هغه کسان دي زماده خبر ووري څوک چې په غټو پوسټونو باندې دي یا کمپنیانو کې دي یا ټیکداران دي او یو سره کور کې خادمان دي چې سره مالداري کور کې سره نوکرای نو ووري پیغمبر سوی فمن کان اخوه تحت يده نو د چا سره کدي سی روري چې د لاس لاندې فليطعمه مما ياكل نو دا هغه سند ولا خوراک ورکی کم چې دی بخپله خوري یعنی چې اغلب کمزور خوراک لګي او خبر ځان لکه وليلبسه مما يلبس او څنګه چې دی جامع غوندي د قشن دی اغله ورکی د قشن دی جامو روانه شو ال ته جامع ته او دا غلام یو شنه چولې نه غا معروف ته پوښتنه کوي چې ابو ذر داسې قشن دوت له حدیث ټول دغه لپاره بیان کو ولا تكلفوهم ما يغلبهم او هغه کار وته ما ولا کوي چې هغوی نشي کولای فإن كلفتموهم فأعينوهم نكثرت ولبيان تاسو دي سکار ورکی چې دا وي په طاقت کې نه تاسو سره مرسته کوي دا خصوصا دلته چې رقم ملګری موږ سره نه شي او یا څوک زما د بیان اوري ویني او ټیکداران دي دوی د خلکو سرمنی وېستي سوې پیغمبر ولا تکلفوهم ما يغلبهم اغه کار ولا مور کوي چې ها دوی نشي کولای او دومره کار ولا مور کوي او کچته دی ولا ور کو ډیر کار نو به څوک به سر په خپل لاس واړ او مرسته او سر وکړي چې هغه ته مسله آسان شي ودا حدیث دې په راوړو چې ګناونه ټول دې سندې چې انسان کفر ته رسي شرک ته چې انسان کفر ته رسي بس نور ګناونه خو عام ګناونه انسان کفر ته نو بس رد وکړو په خوارج او په معتزله وبانی په دې باندې به اکتفا وکړو ان شاء الله سبب د دې بل باب نه شروع کوو باب نو ام طائفتان الله سبحانه وتعالى دې موږ پوه کی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې خبرو باندې او الله سبحانه وتعالى موږ توفیق راکړي پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نقش قدم اتلو هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.